اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي سلامونه درنخ میومه نه از رحیم لا فکور د وایناوالی څخه د ویری کنټرول دوري په شپږ مجلسه کې ستاسو قدر منو په درنه چوپړکیم د لاس په نه هو تعالی څخه ډ ډر خښاله يم چې دغه خدمت جوګی ګرځولایم دا جلسه مو ځانګړې کړي ده د وایناوالي څخه د ویری مديريت بحثه آیا تر اوسه مو د احص کړي دی چې د وایناوالي په محل مو خپل ویرا کنټرول کړي صحالت به ولرای یعني فلسګو نواري دغه حص ما شخصا کړي دی چې کله وایناوالي کومه کاغذ په غرشاپیريال کی واړ چاپیريال کی راډیو تلویزیون کی یا په بیلابلو نوچا پیريالوکي مخ په لويره کنټرول کړي دا او په دغمو هیتو چاپيريالوکي ما وير نه لرل او ډيريو وجبه احساس لري ډيريو خو له احساس لري ډيريو فوقلاده احساس لري يعني څومره چنن زورېږي څومره چنن زورېږي او دا وای چې کاشک میوې نه ولس دا وای کله چې اغه لحظه حس کړی چې د لسکونه سلګونه او زورګونه انسانانو په مخ کې ویناوالې کوي دا ډاډه وینا کوي دغه ټول ځوړې دل دي یو طرف ته اوغه لحظه بل طرف ته د دې وجه په احساس لري او په بلا بیلو چا پیریالوکي وینا یې چا پیریالوکي الحمد الله سم الحمد الله دغه لحظه ما حس کړی دا او غاړه مچ احساسو هر جې یو دغه لحظه حس کړی یعنی هغه څه چې ما حس کړی دی رسول الله عليه والسلام په حديث مبارک وي وايي څه ځان ته خو کوي هغه بخپل مؤمن ورته خو کوي هغه بخپل مؤمنونو ته یعنی دوی ته خو کوي یو اجب خبره ده نو ما دا حس کړی دی چې کله ما وای نه والی کړی دا بیا هم کرادیو او تلویزیون او ک بلا بیل وای نهي چپریلون مالته د امانیت احساس کا د راحتۍ احساس میکو او غړم چې دغه لحظه تاسو هم هیڅ د تیرو جلسو د بحثونو په دوام چې په لومړۍ جلسې کې مو د وایناوالي څخه د ویری په پیژندنه بحث وکړ په دوهمي جلسې کې مو په عزت نفس بحث وکړ په درېمي جلسې کې مو په اعتماد پر نفس بحث وکړ په څلورمي جلسې کې مو د وایناوالي څخه د ویری په عملونو بحث وکړ په پنځمه جلسې کې مو د ویناوالې څخه د ویری صرف مخامخ کېدو بحث وکړ او نن پشپږمه جلسې کې چې د ویناوالې څخه د ویری د کنټرول دوري وروستي جلسه ده د ویناوالې څخه د ویری په مدیریت بحث وکړو او دا ډیر عجیب بحث دی یعنی بیا هم وایم چې چیرته تاسو اغه لحظه چې کله تویناوالی کوي او په لسګونه سلګونه او زورګونه مخاطبین تا تناست یو ست خبري او یو تر ډاډه خبري ک د اجباح حاصل ډیر یو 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 دراحته احساس ته او انشاء الله العزيز چې تاسو یو یو بدغه احساس کاوي کړه خدا په کرزه دی او دغه احساس به لمس کوي کړه خدا په کرزه دی ها او خپل ځداوی ما چې د تیرو جلساتو نه مکمل د 15 تیرو جلسات الحمدلله سم الحمدلله تاسو نظریات تاسو هغه کوم اخزونه چې موږ کړي حکومت امرنا چې موږ تر سره کړو تاسو ته تا مثبت پريوتلی زی ډیر ډیر ښهاله کړ یعنی هټ پرې نه ستد او ملي چلا سبحانه وتعالى تاسو ته ډیر ډیر شکر ګزارم چې ما ته داتو ان راکړی تر څو د خپل خوینډورونو سره دغه برخې دا کې داسې خدمت وکړم او داسې خدمت دوی تودانې کړم چې دوی دماغون دي په ویناوالې کې حسینا آرامتیا مديريت ویری احساس کړ او دا د ما د لپاره تر ټوله هغه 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 بهتري نهه زده چې ستاسو نظریات راضي او مثبت نظریات هم راضي الحمدلله سم الحمدلله ډیر کل نظریا ته او ما ته دا انرژي راکړه چې شپږمه جلسه دي تر ټولو پیاوړی او قوي زضبط کړم او به ترينه جلسه تاس ته ضبط کړم الحمدلله سم الحمدلله زموږ هر جلسه ورسته د جوور فکر د جووري مطالعه نه زت کیک او د تجربه جلسات د تجربه جلسات یعنی دا غ احسن دا خبري دا موضوعات ما یو یو د بیلابیلوس د کريالان سره تجربه کړی چې نن تاس ته زبط کوم او نن شپږمجلسه هم ان شاء الله العزيز د تیرو جلساتو په شان یو فوق العاده جلسه په بحث کې چې د شپږمجلسي اساسي بحث دی د ویناوالې څخه د ویری مديريت کزه تیرو جلساتو تکتنه وکما په تیرو جلساتو کې مونږ وتاسو د مشخصو موضوعاتو چې ما مخکې تاسو ته یادونه وکړه د لومړۍ جلسې نه بیا تر پنځمې جلسې پورې چې مشخص یادونه ما وکړي چې په ځات نهفسو اتمات پر نفسو دوهینوالیس خدویر پیژندنیو په دې موضوعاتو بحث شوه وو ورسره په ډیرو اساسي قوانینو هم بحث شوه وو خوب په څلورمې جلسې کې مونږ وتاسو دعلل او معلول په قانون باندې بحث وکړو ورسره د وایناوالې څخه دویرې پلاملو ها دلته منګوتاسو ایلتونه پیدا کړل په څلور میجلسیک وځله د دې لپاره چې دغه ایلتونه منګوتاسو د منځ یوسو او معللی یو خوینوالې شي معللی یو خوینوالې شي نو په اړو مې جلسی کې دوی نړیوالې څخه د ویری پلاملونو چې شپګل لاملونه نړیوالو سيړنو اپ پختنې ټولنې کې ځمات سيړنو د مته پډاګه کړ چې د شپګل لاملونه دي چې ډېرې دوستان دو نړیوالې څخه ویری لومړی لامل د نورو د قضاوتونو نوېره د نورو د قضاوتونو چې د فلانه بڅوایغه بڅوې دا, دا, دا بڅوې ځمادانه دا, دا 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 خبري هم خا دغه څنګه مديريت کول نن انشاء الله عزیز خبري كو. د تیر و تنو نو ویره د چمتوال د نشټون په حالت کې ویره د ن پیجندلو په حالت کې ویره د جسمی نارامتیا په حالت کې ویره د رواني نارامتیا په حالت کې ویره د اغه شپګلاملونه یا علتونه چې معلولي ستاسو ویره ودوي نه وایي چې معلولي ستاسو ضعیفه او کمزورې بیانو او د هر راز وای نهي چې پريالونو نه مدیریتو معلولي نن په داس یو موضوع باندې بحث کوم تاسو ته چې کله دغه موضوع ماته یا پټوله کې ټول انسانان ته هر چا ته چی د وضیشي او ماته چی وضیش و ډیر څه ماته راځد ډیر څه ګوري کدنن څوار لسو کال پښان غولاډ شو او وګورو انسانانو ژوندتا داره بود دا جاهلیت دوري ته د دوی عجيبه ژوند خپل لورغان به ژوندې خخوري پنيکاګانو کې عجيبو غریب رسوم او رواجو عبادت به د بوتانو کو یعنی د هر اڑ خد دوی ژوند ډیر یو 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 زایفه کمزوره حالت کېو یعنی ډیر عجيبه حالت کېو د ژوند نه لذت نه وړي خلکو معمولا یعنی تفکرو کدا پلانای او مورنای مینه خو سل په سلا دی ویلور د پاره د مور او پلان پرزر کی وی بیا څنګه یو پلان خپل لور باندې خاورا نړولیش یا یو مور د اجازه تور کولیش خپل خاون ته خپل لوري ژوندۍ خخه خدا د جاهلیت دا روا او جاهلت شدی تور تم دی تیارې دی ډار دی ویره دی تودیا سي خبر ودم دا جاهلیت خو زد جاهلیت بعالم دی پو حدا زکه ناپوهه یی زد پو حدا کچیرته تغاړی چی د تورتم نه د تیارونه د ناپوهه ینه د دا دارنه د دا ویرینه راوزه امنیاته روحنئیته علمته پوهیته متبایڅوک د جهل په ځای باندې علم انتخاب کړي د ناپوهی په ځای باندې پوها انتخاب کړي او الله سبحانه و تعالی د زمر مبارک سوري په نهم مبارک آیت کې فرمای اوذو بالله من الشیطان رجیم هل یستوی الذین يعلمون ولذین لا يعلمون ا په پښتنه کې دا موضوع تا نه پختنه کوي ډیر په ساده الفاظو د پختنه کړه دا, دا. وايي برابر دي هغه کسانان چې پوهیږي علم لري پوهه لري او هغه کسانان چې نه پوهیږي جهل کوي تورتم کوي تیارو کوي د پختنه چي دا چې نه وي نه دي برابر بنا بنا د دا جاهلیت دوري ژوند تک ته وغوري او راشد اسلام زریین تاریخ ته تا ته وغوري اما غربات اما رحلک <خالك> کله <كلا> چې <شئ> جاهلیت نراوت څوک شول اے hey, امیر المؤمنین حضرت عمر تر جوش امیر المؤمنین حضرت اب بکر تر جوش امیر المؤمنین حضرت عثمان تر جوش امیر المؤمنین حضرت علی تر جوش عائشه تر جوڑشل عبد الرحمن ابن او تر جوڑشه اشریع مبشرت تر جوڑشل خبر یستې کني هسته د چه شی په واسطه د علم په واسطه د روح نه یې په واسطه د ډاٹ په واسطه د امنیت په واسطه چې دا ټول پعلم کیو ابو هريره تری جوړشه بلال حبشي تری جوړشه سہيبي رومي تری جوړشه سلمان فارسي تری جوړشه متوجي يسته یعنی ټول نړی ټول نړی اسلام وزل اوله د چ شي په واسطه دایلم په واسطه او الله سبحانه وتعالى په دې آیت کې څه وایي هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون اته سو ځان صفتروکي چې برابر دي هاہ کسنان چې اغو علم لري په ه لري ډاډ لري امنیت لري او هاہ کسنان چې اغو په تورتم کې دی په تیارو کې دی په جهل کې دی په ناپوهي کې دی هیڅ کله برابر نه دي نو زتاسو تايمه تاسو هر دی زیادو انده خبرې زما په زړګونه دوستان اوري تاسو الحمدلله سم الحمدلله په زړګونه دوستان د تاسو هر یوه نه ما پوښتنه دادہ کچې ته ته د ویناوالې علم زده کړې ته به دغه ډار دغه دغ امني دغه ګډوډ دغ ژوند نه راوځي سلپسل براوځي براند ته پتشبان به بحث وشي دلته وځ دغه شپګ لاملونه یایلتونه چې معلول استاسو کمزورې بیان دی کله دغه په اړه ته علم پیدا کړی نته بده دغه تورتام نه نه راوزی سلپسل راوزی او دا علم دا علم د تاسره مرسته کی چې په هر رازه وای نه چپی ريال کې ک یو نفرې کلس نفرې کسل نفرې کزر نفرې ک راډیو ییک تلویزیونی ک مایکی ک کامرای ک مشایری ک غونډې ک مجرګې په هر ځای کې داډو هوصه خبرې کول شي دا د علم زور دی داسکه په قران کې په دیوان بحث شوي دی ای امداغ علم و امداغ علم و چ فارس رومي او رومي فتح کړ او د اسلام د رسول الله عليه والسلام راغې د خپل اصحابي تربيه کړ تربيه یې ورکړه علم یې ورکړه روحنۍ یې ورکړه داډي ورکړه امنیت یې ورک عزت یې ورک حضرت عمر رضی الله تعالی او هوي واي اسلام زموږ عزت د اسلام نام خوڑو مونږ عزت زی متوجېسته اغه علم علم د روح عزت بنا انن ز اوته کچیر تا, تا غاړو دو وینوالې په مسل کې مسل کې شو نو شارت شارت علم باید ځکړو دومره نه شرط اساسي شرط د دې چې ته باید علم ځکړې ها اوس چې علم دومره محمده دومره اړین دی دومره اساسي دی د غ دو وینوالې په برخه کې مونږ باید علم څنګه ځکړو نرنه پوری په 15 جلساتو کې او نن شپږمی جلسه کې من د حیتن کوخ خداوک چې تاسو ته تا هغه اساسي اړین او مسلکی موضوعات تار کړم چې تاسو د فکری او باوري له حازه یو سطح ته ورسئک ولدا چې دا, دا شپږ جلسه دي او دا جوګه د دین او چې ماپ کې ډيري موضوعات ډيري خبري وازی کړي نو د غېلمیت الحمدلله سم الحمدلله په ام دې سطح باندې حمدي حسین باندې منګه ستاس ترجمهونه درس ولای دی دم ګړل الحمدلله منګه په دې باندې کار کړی دی چې دوی نووالې په برخه کې دي مسلکیز دکړي پښتنې ټولنه تاوان دی د لمریزل لپاره د دغه مسلې بنسټ مای خای دی په پښتنې ټولنې کې د مسلکیز دکړو دوی نووالې په برخه کې د کوچینګ پاسه باندې ښه اساسې اورینه خبره دادا که چې ته په برخه کې علم نه لری نو هیڅ پیدا شو چې ته علم نه لری معلولې ستکم زورتیا د پاغي برخه او کله چې ته علم پیدا کړې کله چې ته په غا علم باندې عمل وکړې ته براحتش ګورې علم روحنیدا د د امنيت جهلونه پوهي تور تام دی تیاريدي ويردہ وستکم یو ټاکی کوم یو ټاکی هم عاملا تعلم تا ټاکی خ علم, علم لا ستراولل اطلب العلم ولو كان في الصين تاسو کسب کړئ طلب کړئ لاړ شئ او په سیو ګرځئ علم په سی ولو کان فی الصين کپچینک دا عربونه د چین دا یو بیلګه وروړي د رسول الله صلی الله علیه وسلم یعنی وای هتا کپچینکیم تاسو د علم سی لاړ شئ د روح نه یڅیلار شي د دا ډارټ پسیلار شي د امنیت پسیلار شي او زه تا توایمه د تا پجبکی ماتا ته مسله کیز دکړې دواینه والی په برخه کې جوړی کړي دي کچیر ته د غز دکړې ته نه کړي باید خپل وجدان ته لا راحت ش نارامت زکه تخو پسی نه ګرځې نو دنه حسین نور د کم ځینېش بنا ان علم ډارټ دا. امنیت حسین آرامخت آرامتیا دا راحتیا دا زه څلتا وایم چې خدای شاید په ډیرو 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 وای نایچا پیریالوک چې مخپله ویره کنټرول کړی دا وو دا هوسه په امنيت کې می خبري کړی دي بس یني اغله عظمت تر ټولو بهترینه لحظه ژوند وو منه په ټلویزیون کې پوت نه شو وي ستفکو له تا لپاره بهترینه لحظه د واینوالي په برخې کومه لحظه کوم شيبده ست د پاره مله هغه شيبد معنی د پاره تر ټولو بهترینه شيبده چې زغ خپل ویره کنټرول کړی شم او خبرې په اغ انداز باندې وکړم که چیرته د معنی و خبره مخ کې ودانې ورسته کی مخاتب مې پری پویني شي دغه هنر چې مال زلم دا پته تر ټولو بهترینه لحظه ده دغه چې دغه هنر زاته درک او دا هنر په صلب صله ان شاء الله العزيز تاسو ته درکوم صلب سره کده خدا پاک راځی او الحمدلله سم الحمدلله د چې وایناوالي په برخه کې علم اړین دی او جهل نه پوهی دار ویرا د دا موضوعاتي نو دغه جهل او ناپوهه نه تاسو څنګه باید راوځی د علم په واسطه باندې هغه شپګل ملن چې تاسو ته ویل هغه یو ازي د وایناوالي څخه د ویری د کنټرول برخه ده چې من ګلټه صنعت پر وځه هټ ورک ولدا بیا هم وایم چې دا دوري جوګنه نو no. د دې لپاره منګه 700 چمټو کړي دی او تاسو د لپاره منګه 700 دوهنوارې څخه دويري کنټرول یا مدريات نه تنها دا برخه منګه د تاسو لپاره دوه ناراض لړ محل تخصی دوري کې په هغه اړینو اساسي موضوعاتو باندې بحثونه جوړ کړي دي چې د تاسو هر یو بمسلکی توپته بي او تاسو هر یو بمسلکی کې دوه ناراض لر مهاله تخصصي دورې کې لمړۍ په باورونو باندې کار کو چې تاسو باورونه قوی شي پیاوړي شي یعنی د دې باورونو تاسو ته جوړ شي چې تاسو وکړای شئ په اساس دمدي باورونو په ټولنی کې مسلکی وي نو ولان شي ورپسې دوه ولای په اصول باندې په دوهمه برخې کې بحث موفصل په اصول باندې بحث راځي کله ماوزاد <ماما> په نظر کېونی سي څنګا ودريږي څنګا کين څنګا خبري فایل کړي په دې باندې ټکاي په ټکاي باندې ټکاي په ټکاي لحظه په لحظه مکمل پرواز شوي دوهینوالې څخه دوویرې په کنټرول اې دا خيواز لاملونه ټکاي په ټکاي پم دی لاملونو دیسره په څنک په نورو موضوعاتو باندې بحث کوي ټکای په ټکای یو یو خبره مونږ واځي کړی دا او هغه بحثونه مې الترا وڑی دي چې تا زما وړیا دوره دوم رقويده او تاته دوم رडाټ درکړه دي نو زما تخصصا انګړي دوره په څومره قل ور سره په څنک ویناوالی د بسم الله نه تروامن الله توفیق پوري یعنی ته چې بسم الله وای تروامن الله توفیق پوري مسله کې ویناوالی څنګه طرح کړی څنګه ویل کې څنګه وړاندې کړی ټکې پټکې پر کار کړې او ټکې پټکې مې د خبري وازی کړی و ورپسې دوایناوال په شخصیت په پنځمه مرحله کې مونږ کار کړای دي چې وایناوال څنګه شخصیت ولري رسالت یې څه ده مخ ته څنګه ورسیږي مختدر ورسېدو اسانه او حوصلارې کمیټې په دې باندې ټکې پټکې بحث کړی شهګمی برخي کې په اغیز لرونکو اړیکو باندې مونږ بحث کړی چې ته پټولني کې د سړي کېول لري چې ټوستا دوستانو ملګري وي نن ولی ډېر ملګري نه لري نن ولی ته ملګري نه شي کولای نن ولی ته د بیلابلو خلکو سره اړیکو رابطه لري ځکه ستا بیان زېفدای ته په روابطو پړې کو بننه پيږي څخه پټ کې مکار پرې کړی دی چې تڅنګه په ټوله نه کې چې څنګه په رسمي دفتر کې څنګه په غیر رسمي دفتر کې څنګه په هر ورځ وینایي چاپیرلونو کې یت څنګه په هر ورځ هغه چاپیرلونو کې چې چا الټ اړ عارد کې اړین دي تخپل اړ کې مدیریت کړیش ځکه نن سبا یويشتمه پیری د اړیکو پیړیدا د معلوماتو پیړیدا او په دغه پیړې کې کستا اړ کې کمزوري موहित ځای ته ورسېږي دا دوه نه راځ لړ نه محل تخصصي دوري هغه بحثونه دي چې ټکه په ټکه واضی شوې دي د دوهمیشټک مودي کې دا داوره مختص څومره د دوهمیشټک مودي کې دا درسونه بنئ څنګه ده د کوچینګ په اساس بنئ درسونه بنئ مختص یعنی د هر زده کړيال سره د کوچینګ اساس په افغانستان کې د لمړی ځل لپاره دوینوالې په برخه کې ما رحیم لافکوري شائد الحمدلله سم الحمدلله دا بی هیپډار ځتاو ورشه چې هرچا دا خبر او دا یاداو کړه چې دغه غاې د رحمله فکونه بلچا د بنسټي خاې زمبیا خپل زمانات د کوچینګ پاساس باندې ځکه دغه اساس زلړمه مخ خپل زد کړی او کړی په کوچینګ کې زپوښو چې کوچینګ څومره مرسته کوي دوه وینوالې په برخه کې د یو وینوالې د زد کړی ال سره دغه اساس مکه کده په پختنه ټولنه کې پر رسمي بنباندي دا الحمدلله اسم الحمدلله دغه ویارځل چرې د کوچینګ پاساس پا پنیخه د کوچینګ جاس پڅم انا کوچې پښتو کې مونږ تاسو روزونکې ورته وایو دوهینوالې په برخه کې زراغ لمه د تلګرام له طریقې ما جلسات ضبط کړه ضبط شوي جلسات ورسره پی ڈی اف مواد ورسره چمطوشوي تمرینات جلسات ضبط شوي دي PDF مواد لري یعنی لیکل شوی بانه د موادو شته د ور سره ور سره په څنکې تمرینات هم لري ښه بيدکوچن پاسه څنګه مختصي تا ته جلسې لګل کیږي دوه ناراض لر مهاله تخصصي دوره زانګړي جلسې او خلتمنګه یا د واتس اپ یا تلګرام په چینلو چان... کې تاسو ته دا جلسات لګل ټولو ته التاتا زانګړی جلسې لګیل کی شخص انزيد تلګ د ماسه په ټلګرام کې ته پاړی ککی زته جلسې لګم ته جلساوري لمړی جلسه دی ووري دلهو ښا جلسې دی ووري دله یو تمرین دوا دري هر څومره تمرینات نه چلري تمرینات تر سره کای ضبط شوی بڼه ویډیوې بڼه د غسر په څنګ کې لیکل شوی بڼه مته راسته زستا سو هر یو جلسه تا وره ما کوم تمرینات چيتي هغه اور ما مکمل چيډه ما ارزوم چې څومره تاسو مثبت کله څومره منفي ته په مثبت باندې کارو چې نور هم پیوړشي منفي لمنځي يو سي د لومړۍ ورځینه تر وروستي ورځي پورې زه د تاسو سره ما او تاسو ټول جلسات زه ارزوم چې تاسو هر ورځ هر ورځ هر ورځ تاقیدو الحمدلله اسمع الحمدلله نه یوازي دواینواله په برخه کې بلکې په ټول ژوند کې الحمدلله هغه دوستانو چې دواینا راز لړمهاله تخصصي دورې کې زما سره ګډون کړی دي په ټول ژوند کې تغیرات راغلي دي پرمختګي کړی دي داندي خدای شاید ډیرو پيدا کړی بیلابیل مسائل دواینا راز لړمهاله تخصصي دوره تجربه شوې دوره اېزمه خبرې دي کتابو خبرې نه دي د چې خبرین دي د کتابو ځکه دومره په ډاټ ته خبرې درته وایمه او تاسو ته تا دا ضمانت در کوم چې زه دوی نووالی په برخه کې بن سټګر کوچم په پښتو ژبه کې نو ان شاء الله العزيز ما بخبر وکړې به اتمن یوتسي زه به بخبر وکړې به اتمن یوتسي او دا تجربه شوی دوره ده نه تنه په انلاین باندې باندې یا په غیر حضوري باندې باندې د تلگرام له طریقې بلکې په فلحال نظام کې د ارګن نیول وزارت داخلي پوری تحصیلات پوری د بیلابیلو وزارتونه ز الحمدللہ ز دکړی اعلان درمه د کرکټ دیداری پوری د بیلابیلونو روزای پوری ز دام ګړای کوچ او روزون کم د امدی وای ناراسته خصي دوري چې دوستانو سره یې تطبیق کو پزنګړی بانه باندې ز ته دوستان سره کوچ پټر نظام کې د بیلابیلو دفتروسره ما کار کړی دی او ز کوچ اور روزونه پات شروع ما یعنی دا د ما تجربه دوره ده ای دیو کال نه د لسه کال تجربه ده زما د تدریس په برخه کې دوه اينوالي په برخه کې ده د برخه کې څه ما کار کړل الحمدلله الحمدلله په دې دورې کې زمونږ زده کړیالان په غیر حضورې باندې د تلگرام له طریقې چې د کوچنګ پاساسې مونږه روزو د افغانستان دننه د بیلابل ولایتونه ان څلور دیر شو ولایتونه زدم غړ الحمدلله سم الحمدلله فعال ز د کړیان لرم په بل ډول وکی په زانګړو ډول وکی د څلور دیر شو ولایتونه او د هیواد بهر د پاکستان د ایران د آسیای بیلابل هیوا دونه د اورپان او د امریکانه دم غړی الحمدلله سم الحمدلله زز د کړیان لرم هغه پښتونخواین دیورونه چې په بلا بل هو دونکو ژوند کې التاستوګندي زما سره د دی اکړیالاندي برحال او دوس هم زما د روزنی لاندي اغه په مسلکی باندې دوه نیوالې په برخه کې کی روزل کیږي اني دا داس یو مثلا د چی م پرون پایل کړه دی یا بل اورزي او نو وای پایل میکړه ز په ډاډ د دا توایمه چې زما په ځانګړي دورې کې تانه مسلکی وینوال جوړنشه دغه فیس چې تاویل کړه پینځه برابر ز تا, تا شخصا زمانات در کوما زم پچو پړکیم دفتر می معلوم دی زایمی معلوم دی په فیسبوک کې په تلګرام کې په واتس اپ کې می مدرسه نه معلوم دی به یې خې داړه امنیت امان راحت اوسه ان شاء الله العزيز تب تاسو نه مسلکي ویناوالان جوړیږي ښه ز د جلسه تاسو سره ټولوم چې تاسو خپری پويشه مونږ تاسو راغلم لمرایم په دې باندې خبره وکړه چې د خننن روستې جلسه ده د وینوالې څخه د ویری د کنټرول د وروي روستې جلسه ده شپږه مجلسه ده دینځه تیر جالسات چې کومه بحثونه م کې کړي د الحمدلله سم الحمدلله ان شاء الله العزیز تاسو هر یو د دې جالساتونه ډیره ګټخسته او ډیره تاسو ته تا دغه جالسات او دغه جلسې فوق العاده تموم شوې دي ورسره په څنګه کې په دیشبګې مجلس کې منګو تاسو راغلو په دې مبحثو کړ چې په څلورمې مجلس کې منګو تاسو دلیل او معلول په قانون باندې بحث وکړه هر څه چې علت یعنی پټولني کې په ژوند کې په انساني خلقت کې په ټول د لاس پهنوتاله خلقه کې د الهال او معلول قانون یو اساس دی یو فوق له قانون دی هر څه ځانته علت لري هر معلول یو علت لري دلته ستاسو د ویناوالۍ یا د بیان د کمزورتیا یا د ویناوالۍ څخه د ویری علتوبان موږ تاسو ته حد تر کې چشپګ علتونه د نړیوالو څېړنو او پختنی ټولنې کې خدمات سيرنو دمته پر داګه کړ چې د شپګ علتونه دی د نور د قضاوتو څخه د ویری نه شروع بیا تر رواني نارامتیا چې تاسو رواني نارامتیا لريږي دغه شپګ لا مولونه دلیل پر دې کې چې تاسو بیانې کمزورې کړئ تاسو بیانې زه فکرایم خڅنګ دغه التون مونږ د منځې تاسو ته خبرو کړ چې تاسو باید علم پیدا کړئ دغه برخه علم پیدا کړي ځکه علم روح نه ایدا دا د امنیت او جهل نابوهي د تور تام دی تیارې دی ویریده یو بیل دیتا ستاره ورما کچی ته تا تاسو په تیاری شپې کې خپل خونی تم نوځي او تیاری یو کاغذ مو خوري تاسو به تمنده وایو زه تر څو ګروپ روخانه لکه یعنی دومره لاره په دې اساس باندې مونږو تاسو ته تا د خبره وازي شو کچی ته مونږ علم ولرو علمیت ولرو په هرې برخې کې چې مونږ د تورتم نه راوځو د تیاری نه راوځو به مې د خبره تاسو ته وازي کړی په دغه شپږ جلسې دورې کې چې لاندې دا وروه لاند دا مونږه دا وزه حتى استنشد وکول چې کوم کمال ما وزه تاسو یې کړو ولی باوجود داغه ډېری قوي ډېری اساسي مسالې مې په نظر کې نیولې تر څو تاسو تری بار خامان شي او تر څو تاسو تغیر وکړي او الحمدلله ډېرو دوستان تغیر کړي باوجود دې د دې سره په څنګ کې ما تاسو ته دوه ناراضلانه حالات تخصیص او راوځي کړ چې د باورونو نه نیولې بیا د اغه زلرونکو اډی کوپوري مکمل ټکای پټکای باندې کار کوي او د تاسو نه مسلکی ویناوالو دار دا د ډډ مې په دې خطر تاسو ته درک چې دا دورا دیو ناد و ناد زورګونه دوستانو سره تطبیق کړي دا شخصن ما رحم لا فکر تطبیق کړي دا او الحمدلله سم الحمدلله مثبت پایلینټرینر لیدي په پا بلا بلا اداراتو کې زکوچ پاتې شوایمه په پا بلا بلا دفترو کې په شخصي او دولتي د نړیوالو سره ما الحمدلله کار کوي الحمد الحمد دي د اغه اداراتو سره چې نړیوال اداري او دولتي کارمندانو ما روزل دي اکثریت أغلب الحمدلله سم الحمدلله دی وارسلره نن سبا تاسو په درنچو پڑکيم چې دوی ناراض لړ محل تخصصي دوره د لومړی زل لپاره په پښتو ژبه کې ما رحم لافکور د کوچینګ پاساس باندې د تلگرام له طریقې د غبن سټ کې خود او تاسو ترجمونو می مسلکی زده کړې دوی نو والی په برخې کې درور سال ان شاء الله حل عزیز چې په دغه جلسې په دغه بحث او په دغه موضوعاتو په تاسو پوښی شوې د تلپتیر مونږ په هرې جلسې کې تمرینات لرو د دې جلسې دوه تمرینونه د ستاسو لپاره لومړی تمرین 15 غزوینه پیدا کړئ چې تاسو علم لره او داغه علم په اساس باندې ډاډه وي راحت وي کاغذ ډرایورۍ او کاغذ شپزی او کاغذ پښکلو دا علم امدار چې تاسو با سکلز دی دا د علم دی په نورو هروبو کې 15 غزوینه پیدا کړ ځان سره فرق کوکړې چواو ما علم لره دومره ډاډه و با. او پنځه هغه قسم پیدا کړی چې د خپل علم په واسطه چې په یو برخه کې علم لره اوی خوځیو تورستل د م فکر پر و کړی چې واه فلانای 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 ځیو تورستل کچې تازه د وای ناوالی په برخه کې علم پیدا کړم مسلکی زده کړی وکړم او ان شاء الله العزيز زمانه به یو مسلکی وای ناوال جوړیږي یو ملی او نړیوال وای ناوال به زمانه جوړیږي دا ستاسو کورانه دندی هغه پنځه یې پیدا کړی ویل کی په خپل کتابچې کې ماته را وسته ام په تلگرام کې زما دراس معلوم دی ام په واتس اپ کې مته را وستا چې یو ګرم نور هم خوشاله شوم تاسو ته پام ان شاء الله الیز چې تاسو په تمرین هم پوي شو یسته ور سره پڅان کې په دې جلسې هم پوي شو یسته په تیرو جلساتو هم پوي شو یسته د ټولو موضوعاتو نه تاسو یو ځاخه اس اخز کری اخزم په دې شوې چې تاسو باورونه کوي شو او دا د ما د پاره تر ټولو ستر یارت دی دا جلسه او دا دوره هم دل ته پای ته رسیدي ان شاء الله العزيز چې تاسو هر یو به دوه ناراض لر مرحله تخصي دوري کې ووینم او د مسلکی ټوب لپاره بمو تاسو سرا خپل ټول علمیت او دوه نوالي په برخه کې زده کړي شریک کړه تر څو تاسو هر یو نه مسلکی ویناوالان جوړ شي تر هغه زره هم لا فکر تاسو ګلو نه په پا پاک خلاص پرم اچاري خو وخت خدای پ